All right. So next topic چې کوم دی same topic دی خو نو next concept دی هغه ته وایي splitting of S1. Okay. Splitting مطلب دا دی چې suppose چې کله هم S1 produce کیږي S1 مطلب دا دی چې of closure of a mitral plus tricuspid, right. نو اوس په دې کې mitral چې کوم دی هغه غټ دی مطلب دا هارت دی په دې کې دا mitral شو او دا tricuspid شو خو تاسو ټول خبر یاست دا لیفت چې کوم ventricle دی دا ډیر غټ وي نو لیفت ventricle به اول بندي کی وروسته به بیا رائټ ventricle بنديږي سو لیفت ventricle چې کوم دی هغه mitral valve لري نو mitral به اول راځي دا به اول بنديږي ولی بیکاز لیفت ventricle غټ دی رائټ او پاورفل دی نو چې اول دا بنديږي نو سپوز د دې کمپوننت چې کوم دی S1 is equal to mitral plus M1 plus T1 نو که زه په ګراف کې شو کوم نو دا به داسې ښکاري یو به اول M1 وي صحیح دی د دې نه پس چې کوم دی هغه به وي T1 اوکې نارملی دا بیخي یو ځای وي سره څنګه چې M1 ختمیږي T1 هم سټارټ شي نو almost simultaneously دوی دواړه یو بل سره اټیچ وي صحیح دی دا موږ به څنګه اورو سټیتوسکوپ به راواخلې په فورث او په ففت انټرکوسټل سپیس باندې صحیح دی نو که سپوز مایټرل اوریدل غواړي نو په ففت انټرکوسټل سپیس باندې به سټیتوسکوپ کیږي صحیح دی او که ته ان کیس ټرایکسپټ اوریدل غواړي نو بیا په فورث انټرکوسټل سپیس باندې به سټیتوسکوپ کیږي صحیح شو اوکې اوس خبره داسې ده یو کنسپټ ډیر مهم دی چې که ان کیس یو پیشنټ ته راشي صحیح دی دا سټرنم دی اوکې دلته ما په واس ډایګرام جوړ کړی دی که سپوز یو پیشنټ ته راشي او ته د هغه دا دی که ته د هغه دلته سټیتوسکوپ کې دی په ففت انټرکوسټل میډ کلیویکولر اپیکس باندې کې دی نو تا ته به مایټرل کمپوننت ډیر زیات واضح واوري کنه خو که ته دلته کې دی په دې ځای باندې په فورث انټرکوسټل لیفت پیراسټرنل ایریا باندې دا مین پلیس دی د ټرایکسپټ لپاره صحیح دی دلته به صرف تا ته ټرایکسپټ نه اوریدل کیږي ګوره دلته ته دغه اوریدلی شي مطلب دا مایټرل والف چې کوم دی دا ته هر ځای اوریدل شي دا ته دلته اوریدلی شي دا دلته اوریدلی شي دا پاس هم اوریدل کیږي خو چې کوم دا ټرایکسپټ دی دا به مینلی دلته پریزنټ وي پر دی فورث انټرکوسټل سپیس کې به پریزنټ وي صحیح دی نو زما مقصد دا دی چې کله هم ته سپلیټینګ کتل غواړي نو په دې ځای کې باندې په دې ځای باندې به سټیتوسکوپ دی په فورث انټرکوسټل سپیس په لیفت پیراسټرنل ایریا باندې ولی کته دلته کې خودلی بیا به مایټرل کمپوننت دومره غټ وي چې دا به پټ کی نو ته به صحیح نه اوري نو پکار دی چې ته په فورث انټرکوسټل سپیس باندې سپلیټینګ واوري صحیح دی اوکې اوس راسي مختصو اوس فورث انټرکوسټل سپیس باندې ستا کې خو نو ته به سپلیټینګ ښکاره شي نو دا مین ایریا ده دا به موږ د سپلیټینګ لپاره او نارملی سپلیټینګ نه وي صحیح دی یو ختمیږي بل شروع کیږي خو اوس ځینې کنډیشنز داسې دي چې په هغه کې زموږ سره سپلیټینګ کیږي صحیح دی اوس سپلیټینګ چې کوم دی هغه دوه درې قسمه دی یو دی نارمل سپلیټینګ صحیح دی په کوم کې چې نارملی سپلیټینګ کیږي هغه څنګه سپلیټ دی په دې کې به دا الریډي ما ایکسپلین کړی دی خو یو ځل بیا زه ایکسپلین کوم یو دی رائټ هارت اوکې یو دی رائټ هارت صحیح دی رائټ هارت داسې وي اوکې بیا د رائټ هارت نه چې کوم دی دا ځي لنګس ته صحیح دی اوس به دلته لنګس جوړ کړو بیا د لنګز نه پس چې کوم دی دا ویسل سټول راځي کومه خواته و لیفت هارت ته صحیح دی دا والفز دي دا د لیفت هارت والفز دي نو دلته به دی راځي صحیح دی نارملی داسې کیږي چې کله هم یو کس انسپایریشن اخلي اوکې په انسپایریشن په دوران باندې څه کیږي
چې دلته چې کوم ویسلز دي ته به اکسیجن دلته واخلي، دا ګوره دلته اکسیجن را انټر شي، دلته به اکسیجن را انټر شي. چې کله اکسیجن را انټر شي نو دا لنګز به خپل سایز غټ کړي، لنګ به خپل سایز څنګه کړي، غټ به کړي. اوس چې په لنګز کې سایز غټ شو، په دې کې دننه چې کوم ویسلز دي هغه به هم غټ شي، هغه به هم خلاص شي. کوم چې مخکې ویسلز پکې بند ول هغه به هم خلاص شي. نو چې ویسل خلاص شي نو دا به زیاته بلډ دلته اکوموډیټ کولی شي، کپاسټي به زیاته شي. مخکې کم بلډ و پکې، نو چې کله ته اکسیجن واخلي، اکسیجن را انټر شي، نو دا غټ شي کنه، دا ویسل چې خلاص شي. چې څنګه ویسل خلاص شي نو دا ویسل چې کم دی په دې کې خو پریشر کم وي، نو د وینټریکل نه ډایرکټ بلډ چرته لاړ شي، و دې ویسلز ته لاړ شي. نو چې دا ویسلز ته بلډ روان شي نو دلته به سپیس خالی شي کنه، دا ځای به خالی شي. دا چې څنګه خالی شي نو ډیورینګ انسپایریشن زه خبره کوم، ډیورینګ انسپایریشن چې څنګه دا خالی شو نو دلته به ډیر زیاته بلډ مخ ته روان شي او دلته به انټر شي. ولی انټر شو؟ بیکاز د انسپایریشن سره د انټراتوریسیک پریشر چې کم دی هغه کم شو، چې کم شو نو ډیر زیاته بلډ لاړو، انټر شو وڅ ته وینټریکل ته لاړو. صحیح دی، وینټریکل ته لاړو. نو چې وینټریکل ته لاړو، وینټریکل ولې لاړو؟ وینټریکل خالص شو، وینټریکل الته د وینټریکل څخه بلډ دی هغه الته ایډجسټ شو په لنګز کې، ولې الته کیپلریز او ویسلز ټولز خلاص شو. اوس چې دا بلډ دلته رالو، اوکې، چې دا بلډ څنګه دلته راشي نو بیا به څه وشي؟ دلته فیلینګ ډیر زیاته وکړو کنه، فیلینګ ډیر زیاته وکړو. نو چې فیلینګ ډیر زیاته وکړي نو دا اوس به ډیر ټایم اخلي چې دا بلډ چې کوم دی هغه مخ ته کانټریکټ کی او مخ ته لنګز ته شفت کی، رائټ، ډیر ټایم به اخلي. نو چې دا ډیر ټایم اخلي تر هغه پورې به دا لیفت وینټریکل چې کوم دی هغه الریډي اول بنديږي، د دې چې کوم د مایټرل وال دی دا اول بنديږي. صحیح دی. اوس because of inspiration and because of increased blood inflow towards the right heart نو بیا به څه وشي؟ د دې کپاسټي به نور زیاته شي، یعنی د دې کار نور زیاته شو، دای به اوس زیاته زور لګي چې دا کانټریکټ یو مخ ته کش کی، او د دې چې کوم دا وال دی دا به تر ډیره ټایم پورې اوپن وي. ولی به تر ډیره ټایم پورې اوپن وي؟ بیکاز ډیر بلډ را روان دي، چې ډیر بلډ را روان دي دا به ډیر ټایم لګوي، نو تر هغه پورې به مایټرل وال یو دم بند شي، دا به بند شي. نو M1 کمپوننت چې کوم ولې د اس خه د اس مطلب فرست هارت ساوند غه نو هغه به بند شي. صحیح دی. اوس دا T1 چې کوم کمپوننت دی هغه ډیر ټایم واخیستو چې بنديږي، نو چې کله دای بنديږي ډیورینګ انسپایریشن نو په نارمل almost 50% کسانو کې څه وشي نو په دې کې به دا M1 چې کوم دی هغه به ډیر زر بند شي، M1 کمپوننت، او بیا به یو څه ټایم واخلي، بیا به وروسته چې کوم دی T1 بند شي. نو وینې دلته لږ ګیپ زیات شي، نارملی دومره ګیپ نه، خو ډیورینګ انسپایریشن معمولی غونډه کې ګیپ وي. دا کته په ټرایکسپیډ فورث انټرکوسټل سپیس باندې سټیتوسکوپ کې دی نو ته به واوري. صحیح دی، دا یو کانسپټ شو. ها، دویمه خبره دا ښه یو دلته دا کانسپټ راسي ما درته ویلي دی، دا به زه کمپلیټ کړم. اوس چې دلته ډیر زیاته خلاص شول سیک شو، بیا چې کله یو ان کیس یو کس دا خو انسپایریشن باندې دا خلاص شولې، چې کله ان کس یو کس چې کوم دی هغه اکسیجن واپس ایکسپایر کوي فرام د لنګز، چې کله دای دا اکسیجن بیرته اوټ کوي، نو چې څنګه دای اکسیجن اوټ کی نو دا لنګز به واړه شي کنه، چې څنګه لنګ واړه شي دا کیپلریز کې به فلو کم شي، مطلب کیپلریز به شرینک شي کنه، وړو کې بشي. ولی به وړو کې شي؟ اول سر کشوي وي بیکاز اف اکسیجن، اوس اکسیجن لاړو نو د دوی والیوم چې کوم دی حجم هغه به راکم شي، نو کیپلریز کې به ځای کم شي، هغه به کنسترکټ شي، وړو کې بشي. نو دا بلډ چې کوم بدوي کې وي هغه به مخ ته دوی چرته پوش کی، دا بلډ چې کوم دی هغه بدل ته پوش کی، چرته به پوش کی و لیفت هارت. نو ډیورینګ ایکسپایریشن په لیفت هارت کې به بلډ ډیر زیات شي، نو بلډ به څنګه زیات شي؟ بلډ به بیا ډیر زیات وځي. دا یو خبره یاد لرئ چې په رائټ په انسپایریشن کې په رائټ هارت کې بلډ زیات کیږي، په ایکسپایریشن کې چې کوم دی هغه به په لیفت هارت کې بلډ زیات کیږي. اوکې، ها اوس راځي مخته ځو. مین کانسپټ ما اصل کې دا کې کلیر کولې چې دې ته سپلیټ وایي، دا اوس نارمل سپلیټینګ دی. سپلیټینګ مطلب دی سرجدا شي، مطلب مایټرل اول بند شي بیا بعد کې ټرایکسپیډ بند شي. صحیح دی، نارملی دومره نه وي. ها دا اوس یو خبره شوله. دویمه خبره دا ده، دا نارمل سپلیټینګ. اوس دویمه خبره دا ده چې پیتالوژیکل سپلیټینګ، چې یو کس دی په هغه کې د سپلیټینګ برناکه وشي. صحیح دی، ضرورت یې نه وي خو ډیو ټو سم پیتالوژي سم پرابلم هغه دا سپلیټینګ وشي. نو د هغه سپلیټینګ چې کوم دی د هغه سپلیټینګ ریزنز درته وایم. په هغه کې دوه ریزنز کېدلی شي. صحیح دی، یا خو دا کېدلی شي چې دا پیشنټ چې کوم دی د دې اوس دوه فیکټر دي نه، یو M1 دی یو T1 دی. صحیح دی، نو کېدلی شي ارلی M1 وي، یعنی M1 ډیر زر بند شي، یعنی مطلب دا دی چې دا مایټرل والف چې کوم دی دا ډیر زر بند شي
په مایټرل والو کې خرابې راشي، په مایټرل والو ډیر زر بند شي. صحیح دی. نو چې دای څومره زر بنديږي هغه عمر به زیاته سپلیټینګ کیږي. نو مخکې هم دای زر بندېدو چې دای اوس نور هم زر بند شي، نو بیا به د دوی په مینس کې سپیس پیدا شي. صحیح دی. د دوی په مینس کې به سپلیټینګ پیدا شي، دوی دواړه به ځلا ځلا سره کیږي. ټیک شو. اوس ګورم که ارلی مایټرل والف کلوجر وشي یا خو یو دغه ریزن دی. صحیح شو. یو دا ریزن دی. دویمه خبره دا ده یا خو ډیلیټ ټي 1 وي. ډیلیټ ټي مطلب دی ټرایکسپیډ کلوجر. ګوره نارملی چې کوم دی هغه مایټرل وال اول بنديږي نارملی، ولی دا سترونګ دی، او ټرایکسپیډ بعد کې بنديږي. ولی بیکاز دی دومره سترونګ نه دی، دغه څنګه هغه ختم شي دا بل پسې وشي. خو ځینې کنډیشنز کې څه وشي لکه سپوز اوس دا نارمل دی. ټیک شو. دا M1 دی او دا T1 دی. ټیک شو. خو په ځینې کنډیشنز کې داسې وشي چې دا M1 د دې ځای نه لږ نور هم رامخکې شي. صحیح شو. یعنی ارلی M1 شي. اوس ورته وګوره دا M1 لږ نور هم را دې خو شو، دې ته وایي ارلی M1. ډېر زیاته خله اوس ورته وګوره سپیس پکې جنریټ شو، دا سپلیټینګ پکې رالو. یا په ځینې کنډیشنز کې داسې وي چې هغه سی وي لکه دا M1 دی او دا T1 دی. صحیح. نارملی داسې وي. خو اوس په دې کنډیشن کې بیا څه وشي، دا T1 ډیلیټ شي، یعنی T1 مخکې دلته بندېدو، اوس T1 دلته بندېږي. نو څه ویني دلته بیا فاصله پکې رااله، نو د سپلیټینګ وشو. نو دغه دوه ریزنز پیتالوجیکل دي. صحیح دي. نو اوله خبر به بیا دا وکړو چې دا M1 څنګه بنديږي. صحیح دي. ول ډیر زر بنديږي. نو M1 کې ما تاسو ته مخکې په لیکچر کې ویل WPW یو سندروم دی، ول پارکینسن وایټ سندروم ورته وایي، چې په کم کې زموږ سره دا یو هارت دی، په هارت کې دلته یو ابنارمل چې کوم دی کنیکشن جوړ شي بټوین ایټریم او وینټریکل. صحیح دي. چې کوم الکتریکل اکټیویټی چې کوم دا کنډکټ کوي، نورمالي دلته اس ا نوډ دی او دلته ای وی نوډ دی. صحیح دی. نو د اس ا نوډ دلته الکتریکل امپلس ورکی، ای وی نوډ ته ای وی نوډ لګ ودروي ځان سره، بیا دلته پرکنجي فایبرز دی یا بندل اف هیس دی ورکی. صحیح دی. بندل اف هیس ته بیا بعد کې پرکنجي فایبر دی. نورمالي دا پاتوي ده. خو ځینې کسانو کې دلته اب نورمال یو پاتوي جوړ شي چې کوم ته وایي بندل اف کینټ. بندل اف کینټ. نو دا الکتریکل اکټیویټي بدل تراشي چې د بندل اف کینټ تراشي د غلا اس ای وی نوډ نه د پاس کړي الکتریکل اکټیویټي یا صحیح دی کرنٹ. خو دلته چې څنګه د تراشي دای پکې صبر نه کوي، نه ځان سره دروي، دای به ډایرکټ الکتریکل اکټیویټي څنګه وویني ډایرکټ به دلته پاس کی، ډایرکټ وچاته و لیفت ایټریم ته بیا ول لیفت وینټریکل ته بیا پاس کی. چې څنګه لیفت وینټریکل ته دا الکتریکل سیګنل رالی، نو لیفت هغه چې کوم دی دا به کنټراکشن شروع کی. چې دای کنټراکشن شروع کی ډایرکټ به مایټرل وال بند شي. چې دای مایټرل وال بند کی، نو ګوره تر وخت لمخه نورمالي به اوس دا راتلو بیا به بندولو، خدای تر وخت لمخه اوس پر لیفت وینټریکل باندې کار وکړ، تر وخت لمخه مایټرل وال بند شو. چې تر وخت لمخه بند شي نو دا به ارلی M1 ورکی. نو دلته به موږ ولیکو WPW سندروم چې کوم دی هغه به تر وخت لمخه هغه ورکی. بیا لیټر چې کوم دی بیا دا سیګنل ورکی دا لیفت سایډ ته او لیفت سایډ هم بیا کنټراکشن شروع کی، نو بیا بعد کې T1 راشي. صحیح دی. نو دې کې سپلیټینګ به راشي. صحیح دی. په دې کې به M1 ځان ته وي او T1 به ځان ته چرته به معلوموي. نو په فورث انټرکوسټل سپیس کې به پیراسترنل ایریا کې به سټیتوسکوپ دی، نو تاسو به دا محسوسیږي. ټیک شو. اوس دویمه خبره یو منټ څه دا غلط کته کوم. Okay, just a minute. Okay. دا وشو. صحیح دی. اوس ارلی مایټرل وال وشو. اوس مو په د ډیلیټ ټرایکسپیډ باندې خبره کوم. یو پرابلم دی چې کوم ته موږ وایو رائټ بندل برانچ بلاک RBBB. صحیح دی. په دې کې څنګه حسابي سمپل زر درته وایم. دا هارت دی زموږ سره. صحیح دی. په هارت کې چې کوم دی دا اس ا نوډ دی. صحیح دی. دا چې کوم دی زموږ سره ای وی نوډ دی دلته. صحیح دی. د ای وی نوډ نه دوه فایبرز راوتلي دي. صحیح دی. یو دلته راوتلی دی، یو دلته راوتلی دی او یو دلته راوتلی دی. صحیح دی. دا دوه فایبرز راوتلی دي. صحیح دی. نو بندل اف هیس او بندل برانچ مطلب بندل برانچز یو بوله سمپل بندل برانچز، یعنی یو رائټ بندل برانچ دی. صحیح دی. دې ته وایي رائټ بندل برانچ RBB او دی بل ته وایي LBB لیفت بندل برانچ. صحیح دی. اوس خبره دا ده چې نورمالي خو په دواړو کې موستلی یو ځای وشي. صحیح دی. خو په ځینو پیشنټ کې داسې وي چې په هغه کې بیکاز اف سم پیتالوجي. صحیح دی. میبي یو پیشنټ ته چې کوم دی MI شوی وي، مایوکارډیل انفارکشن شوی، یا میبي سم ادر پیتالوجي یا مایوکارډایټس شوی. ټیک شو. د هغه د لاسه چې کوم دی نو دا رائټ بندل برانچ بلاک چې کوم دی هغه
پریسي کټ شي صحیح دي چې کوم دی کټ شي نو بیا به اوس څه کېږي صرف په دې لیفټ بنډل برانچ کې سیګنل لاندې راشي چې څنګه لیفټ بنډل برانچ کې سیګنل راشي نو دا سیګنل چې څنګه دی خواته راشي نو دا به دلته کنټریکشن شروع کی چې کنټریکشن شروع کی نو دای به زر تر زر یعنی نورمالي چې خپل پیس باندې نورمالي چې دوی څومره ټایم اخلي په هغه ټایم کې به دا مایټرل والف چې کوم دی دلته به بند شي صحیح دی مایټرل والف به بند شي نو ام 1 به ډیر زر جنریټ شي څه شی به جنریټ شي ام 1 اوس په کار دی چې دا ټرایکسپیډ هم بند شوی وای خو ټرایکسپیډ ولې نه بنديږي بیکاز خبره ده چې دا چې رائټ بندل برانچ بلاک has been damaged by some pathology کومه pathology like MI myocarditis یا وات ایور ټیک شو هر یو پرابلم چې دا دلته ډیمیج کړی دی رائټ بندل برانچ بلاک کړی اوس دا خو دلته الکتریکل سیګنل نشي مخته کنوي کولای مخته نشي راتللی نو نتیجتا څه وشي چې دا لیفټ وینټریکل چې کوم دی لیفټ وینټریکل دا خپل سیګنل ورکي چاته و رائټ بندل ته سیګنل ورکړي چې کوم رائټ بندل ته ورکړي نو رائټ بندل بعد کې اکټیویټ شي بعد کې بیا دا ټول کنټرکشن شروع کړي نو ټایم پکې واخلي مقصد مې دا دی نو چې کله ټایم پکې واخلي نو بیا بدلته ټرایکسپیډ وال بند شي نو اوس وګورئ نورمالي په کار وای چې دلته وای صحیح دی نورمالي په کار وای چې دلته وای ټیک شو ټي 1 خدای اوس ټایم واخلي بیکاز اف رائټ بندل برانچ بلاک نو ټي 1 دلته شي نو اوس په دې په منځ کې وګورئ څومره فاصله ده دې ته وای سپلیټ یعنی سرجلا شو صحیح دی دې ته وای سپلیټ نو یو ریزن یې دا شو چې رائټ بندل برانچ بلاک د دې د وجې سپلیټ جوړېدلی سي سپلیټ مطلب او په کوم ځای به معلوموي په فورث انټرکوسټل سپیس پیراسترنل ایریا صحیح دی نو دا یو کنډیشن سولي ښه اوس دویمه خبره دا د دوه شنور درته خیم یو خبره دا ده چې دا زموږ سره هارت دی که په دې کې سپوز دا چې کوم والف دی دې ته وایي ټرایکسپیډ والف ټرایکسپیډ والف او د دې ټرایکسپیډ والف سټینوسس وشي که چې کله سټینوسس وشي نو بیا ته خبرې چې رو به څه کېږي د دغه ځای به رو دا به غټېږي دی به ډېر پریشر لګوي دا رائټ ایټریم چې کوم دی دا به ډېر پریشر لګوي چې دا خپل ټول بلډ خالی کی په چا کې په وینټریکل کې په رائټ وینټریکل کې صحیح دی نو چې دی ډېر زیاته ټایم لګوي خالی کې ولی دی خو مخ ته نشي راکشولی نو د پریشر بم زیاتی او رو په دې کې هایپرټروفي هم وشي صحیح دی چې ډېر ټایم وشي نو د ډېر نو څه د لاسه ګوره د هایپرټروفي د لاسه هایپرټروفي د لاسه به څه وشي که هایپرټروفي وي که نه وي خو رو به هایپرټروفي هم جوړ شي هایپرټروفي د لاسه به انکریز پریشر وي ټیک شو انکریز یعنی اول به سټینوسس وي د سټینوسس د لاسه به هایپرټروفي وشي د هایپرټروفي د لاسه به انکریز پریشر وي انکریز پریشر د لاسه چې کوم دی دا ټرایکسپیډ به تر ډېره ټایمه پورې اوپن وي نو لونګ ډیوریشن به اخلي لونګ ډیوریشن پورې به دا څه وي اوپن به وي نو چې د لونګ ډیوریشن پورې دا اوپن وي تر هغه ساعته پورې دلته به ټرایکسپیډ بند شي ټرایکسپیډ سوري مایټرل به کلوز شي مایټرل چې کلوز شو مایټرل بیا اوس په خپل ټایم باندې کلوز شو اوس دویم دی ټرایکسپیډ سټینوسس صحیح دی ټرایکسپیډ سټینوسس کې به څه وشي مایټرل الریډي بند شوی دی دا ګوره مایټرل ام 1 رالی ام 1 کمپوننت رالی اوس په کار دی دلته دا ګوره دلته په کار دی ټي 1 راغلی وای خو ټي 1 اوس نشي راتللی ولې نشي راتللی بیکاز دلته ډیر سټینوسس دی پر هایپرټروفي کړی ده ان پریشر زیاته دی د لونګ ډیوریشن د پاره چې کوم دی ټرایکسپیډ اوپن دی نو هغه خپل بلډ ولی سټینوسس هم دی خپل بلډ نشي خالی کوي نو دیټس وای ګوره دی خو بسان خالی کوي نو چې دی ځان خالی کوي نو دی باید تر ډیره ټایم پورې ځان یعنی جاری وساتي ولې دلته سټینوسس دی که دا سټینوسس نه وای دی به ډایرکټ ځان خالی کړی اوس ډیر ټایم اخلي نو دیټس وای دا چې کوم ټي 1 دی دا به بعد کې بند شي دلته به بند شي نو تو سرته وګورئ بیا زیاته ایریا پکې رااله کنه نو چې کله ته په فورث انټرکوسټل سپیس پیراسترنل ایریا کې سټیتوسکوپ کې دی نو ته به پوه شې چې دلته سپلیټ دی یعنی M1 او ټرایکسپیډ زلا زلا بنديږي نورمالي خو S1 دواړو کمپوننت دي خو دوی یو شی بل خپل شي اوکې اوس درېمه خبره ده درېم کنډیشن ته زو هغه دی زموږ سره ایټرل سیپټل ډیفیکټ صحیح دی په ایټرل سیپټل ډیفیکټ کې مغه حساب دی نورمالي تقریبا میکانیزم یې سیم دی دا ګوره اوس په دې کې پرابلم چرته دی پرابلم په دې ځای کې دی صحیح دی د سپوز دې ځای کې ایټرل سیپټل ډیفیکټ دی دواړو په ایټریم کې په سیپټا کې ډیفیکټ دی نو د دې ځای نه به بلډ دلته راځي کنه نو بلډ به ډیر زیات راځي نو دلته چې کوم د بلډ اماونت دی هغه هم زیات شي صحیح دی نو اخر به دلته پریشر زیات شي کنه دلته به پریشر زیات شي پریشر ولې زیات شو بیکاز بلډ زیات شو صحیح دی چې څومره بلډ زیات وي هغه به پریشر زیات وي چې زیاته بلډ وي زیاته به پریشر وي چې زیاته پریشر وي زیاته ټایم به اخلي چې د ځان خالی کی
دا بیرته ګوره لونګ ډیوریشن به وي. نو د لونګ ډیوریشن لپاره به دی اوپن وي، ولی بیکاز دلته بلډ ډیر زیات دی، دی خپل ځان دلته په وینټریکل کې خالي کوي، نو دی باید تر ډیره ټایمه پورې دا خلاص وساتي دا ټرایکسپیډ. اوکې نو بیا به څه وشي، نو اوس به دا تھرډ ولیکو اي اس ډي اټرل سپټل ډیفیکټ کې به څه وشي، بیا به ډیلیټ ټرایکسپیډ کلوجر وکړي. ولی اوس زه درته وایم اوس بدلته بیا ګوره مایټرل کمپوننت چې کوم دی هغه خو بند شو، اوس په کار دی چې او زر تر زر ټرایکسپیډ هم بند شي، صحیح دی، خو ټرایکسپیډ نه بنديږي ولې دلته ایټرل سپټل ډیفیکټ دی. نو دی به بیا څه وکړي، دی به خپل یو ځان خالی کی په چا کې په وینټریکل کې ټول بلډ به هلته مخ ته فارورډ کی، لیټر اون چې کوم دی به بیا بنديږي. نو دا وګورئ دلته بیا غټه فاصله پکې رااله دي ته وایي سپلیټ، یعنی او په کوم ځای کې به معلومه فورث انټرکوسټل سپیس لیفت پیرسټرنل ایریا. اوکې ها دا وشو تقریبا. ها اوس به یو بل شی درته وخم. alright so نو هغه ته څه وایي سودو سپلیټینګ. اوس ځینې داسې کنډیشن دي چې په هغه کې سودو مطلب دا دی چې ته دروغ صحیح دی، سپلیټینګ نه وي خو تا ته داسې ښکاري چې سپلیټ دی، صحیح دی. اوس سودو سپلیټینګ کې دوه خبرې دي. ګوره نارملی مونږ څه ویلي دي چې دلته S1 پروډوس کیږي. S1 مطلب دا دی چې کلوجر اف مایټرل پلس ټرایکسپیډ، صحیح شو. دا S1 دلته پروډوس کیږي. ښه د S1 د مخه او د S1 نه بعد دوه خبرې دي، ما مخکې هم درته ښودلې، خو خیر S1 د مخه به څه کیږي، S1 د مخه به وین ایټریم چې کوم دی هغه به کانټریکټ کیږي، صحیح دی. خپل بلډ به ټول لکه سپوز دلته ته اگزامپل درکم، دا هارت دی، اول سټپ دا دی، اول سټپ بدلته کیږي، اول سټپ دلته که سپوز دا اول سټپ دی، اول سټپ دا دی چې اول به ایټریم کانټریکټ شي، ایټریم دا به ټول خلاص شي، دا به مایټرل وال به خلاص شي، نو ټول بلډ به لاندې راشي، صحیح دی. دا دویم سټپ سو. دریم سټپ به دا وي چې دا کله کانټریکټ شي نو بیا به هارت چرته ورسي، ګوره یو به دا شي دا سپوز لیفت وینټریکل دی، صحیح دی، دا لیفت وینټریکل دی او دا لیفت ایټریم دی. ایمیج مې په دې چینج کړو چې دغه لکه اکچوال ایمیج دی. نو اول څه کیږي، لیفت ایټریم به کانټریکټ کیږي، دا فرست سټپ دی، صحیح دی. فرست سټپ کې ایټریم کانټریکټ سي، هغه دا یو دی، ایټریم به کانټریکشن وکړي. نو ایټریم چې کوم دی هغه به ټول بلډ پوش کی، چرته به پوش کی انټو وینټریکل، صحیح دی. دا اول دی. دویمه خبره دا ده چې بیا لیفت وینټریکل چې کله څنګه کانټریکشن سٹارټ کوي نو په سٹارټ کې چې کوم دی S1 دا دویم سټپ دی، صحیح دی. څنګه چې دی کانټریکټ کیږي دلته به دا بند شي، بیا دی رو خپل پریشر زیاته کوي، دومره پریشر زیاته کوي چې دا ایوټا ده د 80 mm of Hg 80 ملي میټر of مرکری نه هم زیاته شي، چې د دې نه هم زیاته شي نو بیا به دا څه وشي، دا چې کوم والف دی دا به خلاص شي، دلته چې کوم والف دی، صحیح دی، ایوټیک والف خبره کوم. نو دا چې کله خلاصيږي نارملی خو د دې چې کله هم هارت والف خلاصيږي دا یو ساوند هم نه وي، صرف په کلوز کېدو باندې ساوند وي، په اوپن کېدو باندې، په خلاصېدو باندې، په وازېدو باندې هیڅ ساوند هم نه وي. خو کله کله داسې کنډیشنز وي چې په دې کې څه پرابلم وي، صحیح دی، او د دې په خلاصېدو باندې आवाज پروډوس کیږي، هغه ته موږ وایي کلیکس، صحیح دی. نو دا تھرد سټپ دی. تھرد سټپ څه شی دی؟ تھرد سټپ دا دی چې اوپننګ اف ایورټیک والف یا پلمونریم کېدلی شي، صحیح دی. زه اوس فلحال یو هارت اگزامپل دا درته کوم، دا صرف شان درته وایم چې دا سیکوینس زده کوي. اول سیکوینس دا دی چې په لیفت ایټریم کې به کانټریکشن کیږي، ټول بلډ به لیفت وینټریکل ته راځي، دا اول شو، صحیح دی، یعنی کانټریکشن به اول کیږي. دویم دا دی چې په دویم به بیا دای به پریشر زیاته کوي، اول به دا بند شي، صحیح دی، S1 به وشي، یعنی مایټرل وال به کلوز شي، دا دویم سټپ دی. دریم سټپ دا دی چې دا به اوپن کیږي، اوپننګ اف ایورټیک وال، دا دریم سټپ شو. اوکې اوس دغه درې زه درته ښیم په دې کې سودو سپلیټینګ څنګه کیږي. ګوره زه تاته نارملی دا داس دی زموږ سره M1 دی، صحیح دی، بیا له دې سره دا T1 دی، صحیح دی. دا اوس زموږ سره څه شی دی، دا S1 پروډوس شو کنه، او S1 ما تاته ول دا کوم سټپ دی، دا سټپ نمبر دلته وګوره 2 سټپ دی، نو دلته به زه 2 سره ولیکم، دا سیکنډ سټپ دی. اوس ځینې کنډیشن داسې دي سی په هغه کې زموږ سره تر M1 د مخه یو ساوند پروډوس شي، او ته دا سوچ وای چې میبي دا سپلیټینګ اف ساوند وشو، خو هغه سپلیټینګ نه وي، هغه اصلا ایټریم چې کوم دی کانټریکټ شي او
S4 پروډوس کوي. اوس زه درته وایم څنګه چې کله یو پیشنټ ته هایپرټنشن وي، هایپرټنشن، نو هایپرټنشن د لاسه بیا څه وشي چې د لیفت ventricle چې کوم دی دا ډیر زیاته مضبوط شي، دا ډیر زیاته هایپرټروفي پکې وشي. نو په هایپرټنشن کې به څه وشي؟ هایپرټروفي. چې هایپرټروفي پکې وشي په یو پیشنټ کې، نو بیا چې کله دا وګورئ اول سټپ څه دی، ایټریم کنټراکشن وکي، خپل بلډ ټول پوش کی و هایپرټروفیډ ventricle ته. هایپرټروفیډ دا داسې دی لکه سخت، لکه تیګه، یو داسې یو مطلب یو کمر داسې یو بوله، دا ډیر کلک دی، دا ډیر کلک دی، سټیف دی. نو چې کله ته یو سخت شینه کلک شینه بلډ ډایرکټ ورپوش کی او ایټریم کنټراکټ شي او دلته ډایرکټلی په فورسفل کنټراکشن وشي او ټول بلډ دلته لاندې راشي او د دې سره مطلب د دې سره کانټیکټ باندې راشي، صحیح دلته. نو دا یو ساوند پروډوس کوي، دې ساوند ته وایي S4. اوس ته پوه شو دې ته څه وایي؟ S4. نو یاد لرئ چې کله هم که چا درته وویل S4 څه ته، S4 دا مطلب دی چې کله هایپرټروفیډ سټیف ventricle ته په فورسفل بلډ را روان شي په ایټرل کانټراکشن باندې، دې ته وایي S4. صحیح دی. اوس بله خبره، دا S4 کله جنریټ کیږي؟ اوس زه درته وایم S4 کله جنریټ کیږي؟ الته چې کله ایټریم کانټراکټ شي. ایټریم کله کانټراکټ کیږي؟ جست بیفور. ګوره اول خو زړه څنګه درزيږي، اول ایټریم کانټراکټ شي، بیا ventricle کانټراکټ شي، بیا ایټریم کانټراکټ شي، بیا ventricle کانټراکټ شي. نو چې کله اول ایټریم کانټراکټ شو بلډ بلاندې راشي، بیا به ventricle کانټراکټ شي، بلډ به ټول باډي ته سنډ کی. صحیح. نو اوس ګوره دا ایټریم به اول کانټراکټ شي، نو په ایټریم چې څنګه کانټراکټ شو بلډ به لاندې راشي، چې لاندې راځي بلډ په دې سات کې به د S4 جنریټ کی، S4 به आवाज به پیدا کی. نو دا وګوره S4 आवाज چرته پیدا شو؟ په سټپ نمبر 1 کې. سټپ نمبر 1 سره ایټریم کانټراکټ شي، بلډ پوش انټو د ventricle شي، نو دا سټپ 1 دی. په سټپ 1 کې S4 جنریټ شو. بیا زموږ سره اوس پکار دی چې څوک کانټراکټ شي؟ ventricle کانټراکټ شي، هغه دویم سټپ دی کنه. اوس ګور اوس ventricle کانټراکټ کیږي. ventricle چې څنګه کانټراکټ کیږي، د ventricle دوه فیز دي، اول دی سٹارټ، بیا دی اند. نو په سٹارټ کې چې کوم دی ډایرکټ به یو ردی بند شي، S1 به وشي او کلوزر اف د میټرل وال، یو میټرل هم بند شو، ټرایکسپیډ هم بند شو، دا دواړه چې بند شي. اوس ورو کلوز چمبر آیسومولومیټریک کنټراکشن کیږي. دا اوس ګورځي دلته توخم چې دا سپوز اوس هارت دی کنه، اوس دلته دام بند دی او ایوټام بند ده، صحیح دی، ایوټیک وال هم بند دی، صحیح دی. نو اوس دای کنټراکشن زیاته کوي، اول د 0 نه سٹارټ واخلي، بیا مخ ته زیزي 120 ته ورسي، اخر به څه وشي؟ دا دغه ځای ته یاد لرئ. یس اوس سپوز دا هارت دی ایمیج ته غور وکړئ، د ایمیج ته دریم سټپ تر تخیم دوه سټپ ما کور کړل. دریم سټپ دا دی چې پیشنټ دلته هارت رالی دا بند شو، دا چې کله بند شي دا بند شو، ایم بند دی، دلته دی اوس پرشر رو زیاته کیږي، بلډ اوس کانټراکشن شروع کیږي، ته وایي آیسوولومیټریک کانټراکشن، مطلب چې هر خواته لار بند ده او ventricle په بند ventricle باندې دی کانټراکشن کوي، ته آیسوولومیټریک کانټراکشن. خدا پرشر به دومره زیاته شي چې د 18 به زیاته شي، اخر چې د 18 زیاته شو نو دا به خلاص شي کنه. چې دا خلاص شي نو دا به یو ما درته ویل کلیک به پروډوس کی. کلیک هغه ته وایي چې کله هم یو سیمی لونر والف په ventricular systole باندې شی خلاصوي، یعنی دا والف خلاصوي او په دې باندې आवाज پیدا کی، دې ته وایي کلیکس. ابنورمال دی دا. نو چې کله کلیکس پیدا کی دا مطلب دی اوپننګ اف د هارت والف. نو دا بدلته زه ولیکم، دا دریم سټپ شو، دې ته وایي کلیکس، دا دریم سټپ شو. اوس مین ټاپک ته راځم. مین ټاپک دی سوډو سپلیټینګ. سوډو سپلیټینګ دا مطلب دی چې نارملی که سپوز موږ یو پیشنټ ته وګورو، نارملی خو M1 MT1 وي، خو ځینې کسان داسې وي چې په هغو کې S4 هم پریزنټ وي، S4 هم پریزنټ وي. اوس بیا ډاکټرانو ته داسې ښکاري چې کله سټیتوسکوپ یې کېږي نو S4 هم اوري، M1 او T1 هم اوري. نو دوی دا سوچ وکړي چې میبي چې دا سپلیټینګ دی، هغه سپلیټینګ نه وي، هغه اصلا M1 او T1 په خپل ځای باندې وي. S4 ته داسې ښکاره کوي ولی S4 جست بیفور M1 او T1 دی، نو او کلیک چې کوم دی جست افټر M1 او T1 دی. نو که ځینې کسانو کې S4 پیدا شي نو هغه ته داسې ښکاره کولی شي د دروغو چې میبي سپلیټینګ روان دی خو هغه سپلیټینګ نه وي. او ځینې کسانو کې جست افټر M1 او T1 یعنی S1 نه پس چې کله دغه والف اوپن شي، دغه اوپن کېدو سره خلاصېدو سره आवाज پیدا کی، نو تا ته داسې ښکاره کېدلی شي په سټیتوسکوپ باندې، ته دا شک کولی شي چې میبي دا سپلیټینګ اف M1 T1 دی خو هغه سپلیټینګ نه وي، هغه اصلا یو بل ابنارمل ساوند هم په هارت کې پریزنټ شي چې هغه ته کلیک وایي. صحیح دی. نو ته اوس دا ټول څنګه سره ډیفرنشیټ کوي؟ دغه مین کوېسچن دی. صحیح دی. یعنی دا ټول که سره یو ځای راشي
سپوز د M1 T1 د S4 سره نو ته کنفیوژن دی، نو دې ته سوډو سپلیټینګ وایي، د دروغو سپلیټینګ، اصلا سپلیټینګ نه وي، اصلا یو بل اب نارمل ساوند پکې پروډوس. او مې بي که دا M1 او T1 د کلیک سره راشي نو بیا ته د دروغو سپلیټینګ کاری خو کوم سپلیټینګ نه دی، ولی بیکاز هغه یو بل اب نارمل ساوند راغلی دی کلیک. نو ته به اوس څنګه وکړي؟ ما تاسو ته وویلې چې کله هم تاسو سپلیټینګ کتل غواړئ نو تاسو به څه وکړئ؟ په فورث انټرکوسټل سپیس کې به سټیټوسکوپ کې دی لیفت پیراسټرنل ایریا کې، صحیح دی. دا یو ځل به زه بیا درته وښیم. سپوز دغه زموږ سره سټرنم دی، صحیح دی. د سټرنم نه پاس چې کوم دی دغه ته وایي T1، صحیح دی. دا یو اوله ورټیبرا ده، بیا 2 راځي، صحیح دی. بیا دلته هم 2 ده، بیا 3 ده، صحیح دی. بیا 3 ده، تھرډ انټرکوسټل سپیس دی. بیا فورث دی، صحیح دی. بیا ففت دی، صحیح دی. بس ففت انټرکوسټل سپیس پورې یاد لرئ، صحیح دی. دا T1 او د ټي هغه په مابینس کې چې کوم دی دا څه دی؟ د T1 او د T2 په منځ کې دلته کلیویکل دی، صحیح دی. دا کلیویکل دی. نو فرست انټرکوسټل سپیس، سیکنډ، تھرډ، فورث، ففت. په ففت باندې به څه کوو؟ ففت انټر دا ګوره میډ کلیویکولر لاین په ففت باندې به موږ سره دغه ته وایي اپیکس. اپیکس مطلب دا دی چې په دې کې به موږ ته ټرایکسپیډ आवाज سوري مایټرل چې کوم आवाज دی هغه به ډیر ښه اوریدل کیږي. او په فورث انټرکوسټل سپیس باندې لیفت پیراسټرنل کې دلته زموږ سره د ټرایکسپیډ ایریا ده، صحیح دی. او دویمه خبره واوره چې دلته به تاسو سره ایورټیک، که په ایورټیک کې مسله و، ایورټیک والف دلته ته اوریدلی شي. دا ګوره پر رائټ سیکنډ، د رائټ سیکنډ انټرکوسټل سپیس کې دا د ایورټیک والف ځای دی. او چې کوم دا لیفت سایډ دی سیکنډ انټرکوسټل سپیس، دا زموږ سره د څه ځای دی؟ دا زموږ سره د پلمونري والف ځای دی. دلته کې ته پلمونري والف پیدا کولی شي. اوس زه تاته ښیم دا اسانه دی که تا سپلیټینګ اف S1 پیدا کولی، صحیح دی. اوس یو خبره یاد لرئ، دا مایټرل والف چې کوم دی، مایټرل والف دا ته که په سټیټوسکوپ په دې ځای باندې کېدې هم ته اورېدلی شي مایټرل والف. کې ته ولې دا ډېر زورور دی، کې ته په فورث وینټریکل باندې کېدې هم دا مایټرل والف ته اورېدلی شي. کې ته په سیکنډ انټرکوسټل سپیس کې کېدې هم تا ته مایټرل والف اورېدل کېږي، او ایورټیک هم اورېدلی شي. خو دلته به کم وي، دلته به ډېر زیات وي په اپیکس باندې. یعنی مینلی دغه اپیکس ځای دی، که مین ځای دی هغه اپیکس دی. خو چې کوم سپلیټینګ دی د ټرایکسپیډ سپلیټینګ موږ په ټرایکسپیډ باندې معلومو. نو ټرایکسپیډ چې کوم دی یعنی مین سپلیټینګ که ته معلوموي په ټرایکسپیډ باندې، هغه باید ته صرف په دلته کېدې سټیټوسکوپ. تا ته سپلیټینګ په بل ځای کې نسی ته نشي پیدا کولی، صحیح دی. بغیر له دې ځای نه، بغیر له فورث پیراسټرنل انټرکوسټل سپیس نه، صحیح دی. که واقعي ټرو سپلیټینګ وایي. ښه اوس بله خبره واوره. که ان کیس په S4 کې پرابلم و، S4 مطلب دا دی چې دا وګوره S4 څه مطلب دی؟ S4 مطلب دی چې هایپرټروفي لیفت وینټریکل هایپرټروفي. نو لیفت وینټریکل هایپرټروفي زور به بیرته چیرته رسي؟ بیرته به دغه ځای کې رسي. دا وګوره د لیفت وینټریکل ایریا کوم ځای ده؟ اپیکس دی. نو بیرته په ففت میډ کلیویکولر سپیس باندې کته سټیټوسکوپ کې دی دا تا ته S4 درکولی شي. ففت انټرکوسټل دی او میډ کلیویکولر لاین، صحیح دی. دا به تا ته S4 وخی. کلیکس چې کوم دی، که سپوز دا ایورټیک دی، دا دوه قسمه کلیکس، یو ایورټیک دی یو پلمونري دی. مقصد دا دی که ایورټیک وال خلاصیږي نو دې ته ایورټیک کلیک وایي، که پلمونري وال په خلاصېدو باندې आवाज پیدا کوي دې ته پلمونري کلیکس وایي. نو دا به موږ د دې سپلیټینګ نه څنګه جلا کوو، څنګه به ډیفرنشیټ کوو چې دا سپلیټ نه دی، دا اصلا کلیک دی. نو بیا د داسې وکړه ته او سپوز که یو کس کې کلیک وي او ته په فورث انټرکوسټل سپیس باندې دلته سټیټوسکوپ کې دی نو تا ته به سپلیټینګ ته به نه اوري، صحیح دی. که یو کس ته S4 پرابلم وي نو ته کې په فورث انټرکوسټل سپیس باندې هغه کې دی ته به نه اوري. او که یو کس ته کلیک و ته په فورث کې دی نه به اوري. که یو کس ته S4 ته په اپیکس باندې کېده ته به اوري، دغه ځای دی. که یو کس ته کلیک و بیا به ډیفرنشیټ کوي چې ایورټیک دی که پلمونري دی. که ایورټیک و بیا په سیکنډ انټرکوسټل رائټ کې کېده نو ته به واوري، ته به دا کلیک دی ایورټیک والف. که پلمونري کلیک وي، پلمونري والف کې پرابلم وي، په اوپننګ باندې ساوند پروډوس کوي، بیا ته داسې وکړه په لیفت باندې کېده سټیټوسکوپ، صحیح دی. نو ته چې هلته به ساوند تا ته راشي نو ته پوه شه چې دا کلیک دی، یعنی په اوپننګ باندې تا ته ساوند پروډوس کوي، صحیح دی. دا خلاص.